Among cek kembali ke dia saudara kali kata subur eh. Pahodan lake na lakshan rus pirazi da afshar da subtala she mashallah der un chayna o dela khasta ya khawalagi zawam sta sar pavila ki mukhtalif mukhtalif chat na az aid kama بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو قدرمند دوست تاسو ورور نذیر خان ما او سره څنګه کې د نمال خغه خغه ملګری یاران دوستان سره حیران خټک ته سیکرټری صاحب درا سره ارشاد خان د ندیم خان درا سره کیسر خان د زما کشر اور حسن خان او زمونږ چې کم ډرایور دنن هغه بالکل جینن مورازو ماهوډن تا راغلیو کلام تا اکثر د پرتا سوای جی اٹک او کون بل کون نمبل کار نشته اکثر د پر کم دی نه اکثر د پر خلک کمنٹ کی چیر اٹک نہ روزا نجینا راغل ما سپیشل تاس د پر کلام تا کلام کی ماهوډن ته بزو ان شاء الله د دې چې کوم بیوټی تاسو په شیر کوم سو کوم چې چینل باندې نه وی ټیک ټاک باندې نه وی او فیسبوک باندې نه وی هغه موږ ضرور فالو کړئ او لایک کړئ دا دې موږ ناشته تیار شو او صالحین چې کوم د صالحین سي صاحب دې دګل ډېر نو فتره وستیا دوه میار جلیارې خرابې ډېر خرابې اواز دې سي پولیس ته پیغام مې چا په بنا یو خوشکو دوه غنټې دګل فزول ځای شي جناب موږ چې کوم د ناشته تیار شو ناشته وکړو چې دې ټیم ګډې رخي لګې ډېر مزدار زکه لګې چې موسم ورته یخ دی ګران او زکه موږ په خرابات نو خپل څنګه پدا نه راځي دا مشهره ده نه کیږي ساڑھا میں وہ شو حقیقت ہے ماں سے کلا پتا پتا نہیں صابن ہوا گلو تھا میں بارہ نظر میں بس انگا واڑو ماں استاد راسا بے کاڈے لیٹ سی چاول ماں پڑھ تو گنتی سے دیکھ کرے ہمڑا مزہ ہے پر شپ پر ہوا مزہ ہے سب تیار ہے کچھ ہی سر چکم گاڑی دیکھم گاڑی کی بچوں سو تیار سامان چکم جگہ منگا پیک کو اور دے خپا خپا والا دے پتہ لگنا چ صحیح صاحب دے منگا روان یو ما ہوجان ہے تے دے رکھو کریم دے منگا لاٹ دی والتا ما ہوجان دا لے کروان یو او دا ٹی ایکس دے کٹی زیڈ دے پدی کی زو او دا ډیرو خلکو ارمان وچ مونږ لاړ شو او ما هو ډن لے کوینو مونږ روان یو او تاسو ته دې خدای پاک تو فکر کی چرا شه او په نصیب کې موشي نه مها وای تا وای تا سره نه ها او پکړی کې برانګیز پکړی نه ها او ما سامان خونه پاتې راکا چې کم سامان پاتې اخلي ارته ها فیلنگ چې کوم ته تمره خواږه خواږه فیلنگز دي چې نه شم په یاد کوله یو موسم کې څه ګرم موسم نه راغلی او بل خلق ټولې دي او بل دې په ایسا دې ټولې دي دا وګوره لا دې سني وګور دا خایا چې پدې واغې دا وګوره ښه Thank you.
مونږه سنډو کې راو دي ورته خیره سره مونږه چې کومه د دې نه داري ګور ماشا الله دې خو فرته دي په ډول باندې خپل کوغاستو ډېر مزه یو کا دا به سر شیر کوم دا د خالام بازار دې هم روان کوم دا په ډول لیک تا او دا به خلاف الله مزه چې برابر کې وخته ماشا الله نو ملګری را سره چې سلام را سره اوسې کې ولاګ وګورو چرته باندې چې ولاګ موخشي لایک کمنټ ولازم نه کوي امون چې کوم ملګری را سودا را خلی خطا سګورې سیکرٹری صاحب سر آئے ماشاء اللہ مزدار مزدار ہوا گانے سمیا خلا جناب دالی ما هوټل لیک نه لک شان روس راځي دا افشار تاسو ته لشه ماشاءالله ډېر یو چای نه او ډېر خسته یخ هوا لګي زه هم تاسو سره په ولایت کې مختلف چارټ نه زه اډ کما ځکه چې هغه ځنه چې موږ راځو په کومه کې چې موږ به ګاښ پکړې و تر دې ټایم پورې موږ تقریبا 3 غنټې او شوې اپ دې 3 غنټو کې سمرا موږ بیوټي په دلاره باندې وکړو زه چې هغه سره کې تر کای نو کم اس کم 3 غنټو نام څه اوري نو زه چې چارټ کلیپ تاسو سره ځکه ما چې کم کلیپ مطلب مقصد دی یا خاصه خاصه دی خاصه تا ټول لې پوهم چې مین مین زین تاسو په دې کې کوم نه اډ کما چې ما زنه مزید نه واخلې جناب نو موږ خپل چې درو رسید خیر سره ماشاء الله دا ګوره د موږ ګروپ ته ها ګروپ اوس تل شوی ډیر دی خو پته لګی نه سړی شي خونه لگا کستر شي چا بوسو کوي اوس بلوم بوخا مقابله بوي مقابله مقابله ده پس مو د نذیر بای مقابله یا وړو ریسکی جو بالکل
کتن کو مونږ چې کم دنو تیارې کړې دې خلی پخلی او ان شاء الله سره ډی آواز یو کو او درته څه کتل شي ماشاء الله دا ټایم خو ما ذکر کې د دې جنور مزه وی ځکه چې نور وین ورکه صحیح ویډیو هم ناراضي او رش هم ما ذکر کې ډیر جاتی خدای ځخه بهرحال یخ دې گرم ہے خبر ہے بگنش تھا ہو ماشاء اللہ انتہائی خوبصورت ہے راضی انتہائی داؤ کرتا سو ماشاء اللہ پوچھا تو سر تو نختر بوٹی کار دے کہنا چاہیے موں گا ملگری ناستی کانے تا کانا تیار تھا ماشاء اللہ او واپسی کے میں ان شاء اللہ کہوں جگہ چلا روٹے منگو خرو کہنا نگین آباد واپسی کو لاس کو منگا واپسی نے کو کھائی تھا پتہ تھا اور دام ملگری ٹول ناستہ سو پہ جانے ان شاء اللہ ماشاء اللہ دا اس نورم سے کم دن ورک کے ناست ہو غرو نہ تو گورا دیر جاتا مزہ کئی مطلب دا غیر پوچھ دو خلق دیر شہران دیر کنا ہاں جناب داو زمگا ٹوٹل ولاگ چکم نے کالان تب چکر لگو لے دے چکم نے خواہ انجوائے ہوگا پکچر میں سر ویڈیو گانے بلا شے ہو کی رو ٹائم بلا شے ہو خوڑا اس چیم بلا شے ہو اس کی او دین بعد چکم نے مگر وانگی دے زکا چھے تاسو گو رہے نو نے حق تکی کی سایدا زوے مچھے مونگا پٹے مانے لار شو بے گام ڈیس پر دیشی ہوگا ناف ترسی دیلی لار شو دیلی کبھی کب کب چے ہو اس کو بسم اللہ کوزو با او کبھی ولاگ میں خوش ہوئی نو لائک کمنٹ پہ لازمن کبھی چینل بانا سوکھنے بھی ہے پیج بانا سوکھنے بھی ہے نظم سرا چینل سبسکرائب کی اور پیج فالو کی اور ٹک ٹاک بانا سوکھنے بھی ہے ٹک ٹاک بلا مواقع مائی لو پاکستان زیادہ تر چکم دی کنا ڈرون شاٹ چکم دی دہرا خٹک بھائی برازی اور ددی کلام ہوم ددی نے لاوا ہوم اور ما فالو ڈی پیج آنے دا فالو کے جان سرا ادھر زیادہ مانا